يحذر المنافقون زمائر تحقق کیا دیکھا يحذر المنافقون يريغي منافقان ان تنزل عليهم عليهم ضمير چا تراجي دے وګوره مومنانو ته نزول بچا باندې کیږي کتاب نازل مومنانو باندې راځي پیغمبر باندې راځي نه مومنانو ته راځي چې نازل کړی شي په مومنانو باندې سورتون یو سورت تو نبئهم دا ضمیر چاته دی لاندې ورته سترګې وغړو ته وګوره ګوره ان تنزل علیهم سورتون تو نبئهم یو صورت پہ نازل شو خبر ہی کی سو کو مومنان دا مومنان تراجی دے بے ما فی قلوبہم دا ہو گورا یو وائے مسلسل نا پیو بانے خبر ٹک راہ صادق راہ شکنا نا دے بانے ٹک راہ گستا چی گورا دلتا منافقان تا زمیر راجی دے نا منافقان یریگی دا سنا چی پا مومنان بانے دیس یو صورت نازل شی چې خبرې کې دا هغه سنه چې کوم په زړونو د منافقانو کې دي خبره باندې پوه شوې یعنې منافقان یریږي داسې پښتو کې چې بځان پوهېږي که نه منافقان همیشه د دې نه یریږي چې په مؤمنانو به یو صورت نازل شي او دوی به خبر کړي دا مؤمنان هغه صورت یعنې الله به خبر کړي د څه نه بما فی قلوب المنافقین چې کوم په زړونو د منافقانو د زموږ د زړونو پټ راز نه به دا مؤمنان خبر کړی شي اوس به پوه شوې قل تو ورته وایا استهزئوا مذاق اڑاؤ کئی خنداگان او کئی ان اللہ مخرج ما تحذرون بے شک اللہ رائستون کے دے دا غس چې کم تاسو دا غن رائستون یری گئی دا تاسو چې کم شي د ښکارا کې دون یری گئی کنه نو الله به دا ښکارا کی دا تاسو وجه دا ښکارا نشي دا خبره زمون دا پټ راز ښکارا نشین نو دا به الله ښکارا کی ولا ان سالتهم وكتر ديو نتا پوسو کہ انما كنا نخوض اذ لا يقولون نخام خادي وبوي انما كنا نخوض انما مونغ خو نخوض سو گپ شپم کو خبري اترم کولي ونلعب او اس ټوکم کولي مزاقم کو قلت ورته وایا ابي الله و اياته ايا په الله پوري ودا الله پاياتن پوري ورسولی ہو دا اللہ پا پیغمبر پوری کنتم تستہزئون تاسو خنداگانی کولی دا اصل کی دا سو چی دا تبوک پا سفر کی چکل دا خلقو کنن دیو پا لار باندی با مختلف قسم خبری خنداگانی با کولی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیاری چی شروع کرن دیو خندا شروع کرن وی گره دا روم دا لخکر و مقابلی لروان دی پا لار باندی چی دیو روانو کنن تکلیفونو تنگ دسته لخ کرو کن نو دیو با خندا وکڑا دا گورا کن دا رون لخ روی دوی دا عربو سر جنگ کرده ده دار دیو خبری بی یوی با خبر ده دا عربو سر جنگ کرده ده دیو تربیت یابتا و منظم فوج نداری دیلی دیو تا با پتا ولگی جو پا کیوی وی چه سخوند بو کی چه دخپو دلا سنو نه کلک ترلی سبالا ٹول کنه کامل بس دلتا ہے کہ دغتا جیل تا چولی بل پا کیو یہ رہے سو چکی ہم دا پاس ہوئی نو بیا ہم خوند بڑ داغی نو زیاد خوند ہو کی مومنانو تا خبری پتا ہو لگے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے اطلاع با اکڑا دا تا سک سوی دا خمونگا سی گپ شپ لگو سپر لندو کن روانی نو تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا جب بانی تو تو ہو آیا چا پا اللہ پوری دا اللہ پا آیاتون پوری او دا اللہ پا پیغمبر پر ٹوکی کوئی ولی تاسو تا دا ٹوکو دا پارا بل سو شینا ملاوی گی دا ٹوکو دا پارا نوری خبری نشترے دا گپ شپ دا پارا نور سے نشترے جی تاسو بیانو کئی مبتی محمد شفیع رحمہ اللہ دلتے او خبر لکلی دا تفسیر معارف القرآن کی او اگر دیرا اہم خبر دا اگر فرمائی چی دا اللہ پا آیتون پوری او دا پیغمبر پا سنت پوری یا دا پیغمبر پا ذات پوری خندہ برای راست چی سوک کیا خو ظاہر خبر دا معلوم دا لیکن کم سوک چی دا قرآن دا قرآن کریم آیت پا دیسی زیکی ہوئی چی دے آیت ہوئی نو خلقو خاندی پا دیسی زیکی چسپان کو دا خوراک پا وقت کی یا دا گپ شپ پا وقت کی پا خپل گپ شپ بنے دا قرآن آیت ور چسپان کو حال تے آیت ولوستو او خلقو خاندل نو دا خلقو خاندہ
داد استهزاء وکړه د حدیث ولستو چرتا او خلق وخندل د اذان څه ذکر وکړو د مون ذکر وشو د الله د کتاب آیتونه چې سدي او خلق وخندل نو دا په استهزاء کې راځي د دې وجنه په بیزای زید قران آیتونه چسپانول احادیث چسپانول چې د خلقو د خندا ذریعہ وګرځي نو دین قران او سنت دا د خندا لپاره دی دا ستاره گپ شپ ذریعہ نه ده بلکې ستاره گپ شپ لپاره ډیر څه خبرې نورې شته یوازې دا نه دی د الله آیتونو پرې ته وخاندي بیا الله دپور مې لا تعتذروا لا تعتذروا عذر به پیش کوي قد کفرتم بعد ایمانکم یقینا تاسو کفر کړی پس د ایمان نه د ایمان خو دې خو نه راوړی که نه څنګه پس د ایمان نه ورته الله وایي دلته وایه جی یعنی ایمان خو مخکم نه و دلته مطلب څه دی یعنی اظهرتم الکفر بعد ما اظهرتم الایمان تاسو د دې نه پس چې ایمان هم ښکاره کړه اوس هم کفر ښکاره کو یعنی مخکم تاسو ایمان حقیقي نه و بلکې تاسو ښکاره کړه چې موږ مؤمنان یو لیکن اوس هم کفر ښکاره کو ان نعفو عن طائفة که چېرته موږ معافي وکړو یوې ډلې ته چې هغه توبه وباسي د هغې د اخلاص او د ایمان په وجه د نفاق نه پس موږ به معافي ورته وکړو نعذب طائفة بلې ډلې ته به عذاب ورکوو دا دوه ډلې کومه دي دا همدا خندا واله دي لیکن په دې دوه ډلو کې یو خلک هغه دی چې هغوی منافقان دي ایمان یې نه دی راوړی او خنداګانې کوي دا ناقابل معافي دي یو هغه خلک دي چې مؤمنان دي لیکن په مؤمنانو کې بعضې خلک داسې دي چې د هغوی په نسبت باندې چرته سنجیده خبره رشته نه په هره خبره پورې خاندي هغه کار هم کوي هر څه کوي ایمان یې په زړه کې راسخ دی او مخلص دی لیکن د ده په نسبت باندې هره خبره د مذاق یې هره خبره د خندا یې دی په هره خبره پورې خاندي همیشه نو د ده د معافۍ خو څه گنجایش شته دی لیکن د دې نورو د معافۍ څه گنجایش نشته دی اگر چې دل هم دا کار په کار نه دی کیدای شي الله فرمایي دی مونږ معاف کړو د هغې وجه دا ده چې بس د ده یو تکیه کلام ګرځېدلی دی بس د ده په نسبت باندې ډو سنجیده عمل بل چېرته نشته همیشه هر شي پورې دی خنداګانې کوي لیکن زړه کې مؤمن دی مخلص دی نو د معافۍ گنجایش شته دی لیکن د دې نورو خو نشته دا په څه وجه بأنهم کانو مجرمین د نعذب طائفة د بلې ډلې ته به مونږ سزا ورکوو خامخا بأنهم کانو مجرمین ځکه دوی مجرمان دي توبه ویستونکي نه دي دا نور خو توبه وباسي المنافقون والمنافقات منافقان سړي منافقان خزي بعضهم من بعض دا د یو بل نه دي یعنی په یو دین باندې دي یأمرون بالمنکر دیو حکم د منکر کوي د شرک او د معصیت وینهون عن المعروف او دیو څه کوي منع کول کوي د معروف نه د نیکۍ نه د منکر حکم کوي د معروف نه منع کول کوي ویقبضون ایدیهم او دیو بند کړي دي خپل لاسونه یعنی عبادت پریخې دی صدقات پریخې دي دا څه شی دی شرک شروع کړی دی جهاد او عبادت هر څه پریخې دي د قبض الایدی یعنی یقبضون ایدیهم لاسونه تړلي دي بند کړي دي د دې ټولو کارونو نه نسوا الله دیو الله پریخې دی فنسیهم نو الله دیو پریخې دي ان المنافقین هم الفاسقون یقینا منافقان چې دي که نه دغه فاسقان دي وعد الله المنافقين وعد کړه د الله د منافقانو سره سره ول منافقات او د منافقانو خزو سره ول کفار او د کافرانو سره نار جهنم د اور د جهنم خالدین فیها دیو با مشی پاږي کی هی حسبهم دا دوزخ د دیو د پاره کافی دی ګوره د جهنم سره د پاره زمیر راغی هی دا ولي زکه جهنم مؤنث سماعی دی هی هي حسبهم دا د دې لپاره کافي دی موزون دی ولعنهم الله او لعنت کړی دی په دوی باندې الله ولهم عذاب مقیم او د دې لپاره عذاب مقیم د مقیم نه مراد څه دی دائمي عذاب دی دا همیشه والی عذاب دی کالذین من قبلکم کالذین په شان د هغې کسانو نو په شان د څه یعنی فعلتم کفعل الذین من قبلکم تاسو کارونه کړی دي د هغې خلکو د کارونو په شان کوم چې مخکې تیر شوي دي نو څه فلعنتم نو په هغوی باندې لعنت شوی و په تاسو باندې لعنت شوی دی کما لعنو څنګه چې په هغوی لعنت شوی و تاسو کارونه د هغوی په شان یې وکړه نو انجام هم د هغوی په شان شو ولعنهم کالذین من قبلهم دا برابر فرمایي که نه ولعنهم الله ولهم عذاب مقیم
نو دا د چا پشان کلذین من قبلکم پشان دا غی کسانو چې تاسو نه مخکې تیر شوی دی نازو کانو اشد منکم قوتن اغوی وس تاسو نه ډیر سخت په طاقت کې یعنی ډیر غټ طاقت والو و اکثر اموالا و اولادا او ډیر زیات په مال او په اولاد کې و اغوی تاسو نه فاستمتعوا بخلاقهم ناغوی مزی وکړي د خپل برخي فاستمتعوا پیدا واغسته یعنی مزی وکړي د خپل برخي فاستمتعتم بخلاقكم نتاسم د خپل برخي نه خې پیدا واغسته کما استمتع الذين من قبلكم لك څنګه چې پیدا غسته وي هغه کسانو چې تاسو نه مخکې تیر شوی دي وخذتم كالذي خاضوا او تاسو د دې په بحثونو کې مشغول شوي په باطل کې څنګه چې هغه په کې مشغول شوی دا خوز مخکې موږ ویلو کنه الدخول فی الباطل واللهو په باطل خبره کې مشغوله کېدو ته خوز ویل کېږي نو هغه هم په باطل کې دسی مشغول شوی څنګه چې تاسو مشغول شوی اولائک حبطت اعمالهم دغه خلق چې د دې عملونه ختم شو په دنیا او آخرت په دنیا او په آخرت دواړو کې و اولائک هم الخاسرون هم دغه خلق تاوانیان دي الم یاتهم نبأ الذین من قبلهم آیا نو راغلی دیو ته نبأ تاریخ یا خبر یعنی دې منافقانو ته د هغې کسانو من قبلهم چې دوی نه مخکې تیر شوي دي یعنی کله چې هغوی د پیغمبر نافرمانی کړې وه نو الله ورسره څه کړي وو هغه څوک د قوم د نوح علیه السلام او عادیان عادیان د چا قوم وو او صالح علیہ السلام کوم قوم ته لګل شو سمودیانو ته خدی او هود علیہ السلام کوم قوم ته لګل شو او قوم عاد ته کوم پیغمبر ته لګل شو بیا او قوم شعیب ته کوم پیغمبر لګل شو شعیب علیہ السلام وګړه قوم شعیب ته شعیب علیہ السلام او اهل مدین ته کوم پیغمبر لګل شو شعیب علیہ السلام او اصحاب الحجر سوکو اصحاب الحجر څوک یو خو وکړه چې اسمان بار اسمان شین دی که وریځ دی جا وی شین دی وینه نه شین دی وریځ دی یو خو وی کنه دا لږ زده کوي ښه دم داسې یاد کوي صحیح یاد کوي چې په غلطۍ کې نه نو چې هغه څو تا نو راغلي دوی ته خبرونه د هغې کسانو چې دوی نه مخکې تیر شوي دي چې هغې ته الله عذاب ورکړی د قوم د نوح علیه السلام وعاد او عادیان هلاک کړي والله د هود علیہ السلام قوم په طوفان باندې وسمود او سمود د صالح علیہ السلام قوم چې په زلزله باندې الله هدا کړي وقوم ابراهیم او قوم د ابراهیم علیہ السلام واصحاب مدین او مدین والے د شعیب علیہ السلام قوم والمؤتفقات مؤتفقات ویل کېږي هغه پاستر شوي کلی من الاتفاق او اتفاق څه ته ویل کېږي انقلاب ته ویل کېږي چې برنه طرف را لاندې شي او لاندې ور باندې شي د پاسه شي دې ته پاستر کېدل وای پاستر کول څه ته وای چې د برنه طرف لاندې شي او لاندې باندې شي نو دا دې پاستر کول او دې ته متفقات ویل کېږي خصب هم ویل کېدی شي دې ته والمؤتفقات او متفقات پاستر کړی شوي کلی د صدوم کلی د قوم لوط ذکر دی اتتهم رسلهم راغلی دوی ته دوی پیغمبران بالبينات بدلائل سرا ترجمه او کہ اتتهم رسلهم بالبينات را وڑی دیو تا دیو پیغمبرانو واضح دلائل فما كان الله ليظلمهم نو الله ظلم کو ان کے پدیو باندے ولكن كانوا انفسهم يظلمون لیکن دیو سچل کڑو پخپل زان ربن پخپل ظلم کڑو والمؤمنون والمؤمنات ومؤمنان سڑی وخزی بعضهم اولیاء و بعض دوستان د بعضو دی یامرون بالمعروف حکم د نیکی کوي یعنی د ایمان او د اطاعت کوي و ینهون عن المنکر او د منکر نه منع کول کوي یعنی شرک او د معصیت نه
ويقيمون الصلاة ومنزون منز قائمي ويؤتون الزكاة وزكاة ورقي ودى الله ودى الله دى رسول خبر مني دغ خلق دي چه زرد چه رحم بوك بدي وباني الله بيشك الله زبردس وحكمت والا دي وعدك دي دى الله دى مؤمنان وصرو سر ودى مؤمنان وخذ سر دى جنتونو چه بيه قبلان دي داغين نهرونا ميشا ميشا بدي وباغي كي وسيگي او پاکیزا محلات و مساکن طیبتن پاکیزا محلات و کورونا فی جنات عدن پا جنات عدن کی عدن ولکی کی صدا بہار تا چداغی کی ختم دو نئی نو پا صدا بہار جنتنو کی و رضوان من اللہ اکبر او رضوان رضا مندی دا اللہ اکبر دا ٹورن لویا دا یعنی دا اللہ رضا مندی دا ٹورن لویا خبر دا ٹورن لوی نعمت دے ده الله تبارک وتعالى رضا مندی دومره لوی نعمت ده چې ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې الله تبارک وتعالى په جنتیانو تر قیامت پر ورځ وی چې کله جنت ته بوزي چې هل رضیتم خوشاله ته خوشاله جنتیان به وی چې ربنا ما لنا لا نرضى په مونږ باندې څه چل شوی ده چې مونږ ناراضی کیږو په دې به مونږ ناراضی کیږو مونتا غسرا وقد اعطيتنا ما لم تعط احدا من خلقك تا چ مونتا سرا کړي نو تا په دې خپل مخلوق کې هیڅ چاتم دانه دی ور کړي بیا بس څنګه ناراضي کیغو فيقول الله بتوي افلا اعطيكم افضل من ذلك لدينا بهترين بل شي درکم لدينا چې د دېنه بهتريني دی به چې لکه دېنه بهترين بسې او فرمای الله قال احل عليكم رضواني فلا اسخط عليكم ابدا زدن نستاس ناراضیما او تاسو نو چرتم نه خفکیګم چرتم نه ناراض کیګم د جنتیان د پر د دې نعمت نه غټ نعمت به بل نه ای الله دې موږ ټول ته نصیب کی ورضوان من الله اکبر او رضا مندی د الله د ټول نه لوی نعمت ده لوی لوی غنیمت ده ذالک هو الفوز العظیم دقد لوی کامیابی یا ایها النبی د دې ځنه آیت نمبر 73 نه تر اخر د سورته پورې دا د غزوه تبوک نه واپسې کې دا حصہ نازل شوې ده د دې ځکه د منافقانو سره د جهاد حکم دی او دغه شان د مسجد ضرار د ختمولو د منافقانو بیان دا ټول دلته موجود یا ایها النبی اے پیغمبر جاهد الکفار جهاد وکد کافرانو سره والمنافقین او د منافقانو سره واغلظ علیهم او سختی وکه په دیو باندې دلته د کافرانو سره جهاد وکه په توره باندې او قتل وکه او د منافقانو سره په جبه باندې جهاد وکه نرمی ورته پرېږده سختی ورسره وکه او چې کله دیو سره غلطي کوي سزا ول ورکه حدود پہ قائم کا واغلظ علیهم دا د منافقانو سره جهاد مطلب سره باللسان وشدت الزجر والتغليظ چته سو کې په جب باندې وسره سختی وکا د دیو معاف کوا ما پر دې دې سم د جب سختی وسره وکا رټل دا دام وکا یعنی کله کله په دې باندې حجت قائم ول یوزل او دغه شانتي نرمي پر خودل او کله رټل دا ټول دا منافقانو سره طریقه بدای و ما واهم جهنم او د دیو ټکانه دوزخ دی و بئس المصير او ډیر ناکار ټکانه ده یحلفون بالله ما قالوا دا یو بل مسله راه دیو یحلفون بالله دا ما نافیه ده ما قالوا چې نه دی ویلی دسی خبره دیو بدناستو کنه او خبرې به کولی خبرې بس وی د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم مبارک څنګه مخکې تیر شو وبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون يوزل داس چل شو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو خوره کا شوی و سهارا صحابه پس ګرځیده د دې کیناسته وې د اسمانونو خبرونه ورکه خلکو ته او خو ته ورکه شوی د پته وته نشته ګوره وته دې او پړق پړق به وخاندل یوزل یو نوجوان دی مخلص مؤمن دی هغه ته یو منافق وایي چې ته دا دی چې څه وایي که نه دې باندې ته ایمان لرې هغه وایي چې او زه په ایمان لرم بالکل وایي چې که دا دی څه وایي که نه چې دا ټیکي نو زموږ حیثیت د خرو نه بدتر دی بیا دا خبرې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راورسېدې مؤمنان به راورسولې
نو دیو بیا قسمونه خوړل چې موږ دا نه دی ویلي حالانکه الله پرې د کوپر کلمې ویلي ده خبره د کوپر کړې ده یحلفون بالله ما قالو دیو قسمونه خوري په الله باندې چې دیو نه دی ویلي دلته اصل کې دا خبره الله پټه ساتلې ده لیکن چې کوم په احادیثو کې یا علماو سره لیکلي دي نو هغې باندې موږ اکتفا کوو دلته د الله تبارک وتعالی بس یو خبره ذکر کړې ده بس ولقد قالوا كلمة الكفر ويقينا دي ويلي دا كلمة دا كفر دا خبر دا كفر كده دا وكفروا بعد اسلامهم او دا اسلام نفس كفر كده دا مطلب سره دلتا دي مخكم سي اسلام قبول كده خو نو يعني كفر اخكار كده دا بس دا ظاهر ولو دا ايمان او دا اسلام نا وهمو بما لم ينالو او ديو قصد كده دا غصة جي ديو ونكده شو وهمو بما لم ينالو دا سره کې د دې چل کړو چې دو مسجد زرار جوړ کو د تبوک تر تلو نه مخکې او دا اراده وه چې څنګه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د دې صحابه د روم د لخکرو مقابله کې شکست کیږي چې دا خبر راځي نو موږ به فورا دلته کې مسجد زرار مرکز وګرځو او په دې کې به عبدالله ابن ابی ته هغه تاج ور په سر کړو خپل قائد به جوړ کړو او د دې واپس بیرته لکه د عبدالله ابن ابی د قیادت اعلان به وکړو دا د دې سازه شو او دا یقین و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د روم نه روغ نه راځي صحیح سالم به دا لښکر نه راځي شکست به خوري الله تبارک وتعالی فتح ورکړه بغیر د جنگ نه دوی ډېر زیات مایوس شو دا شوق یې پوره نه شو نو په لاره باندې چې را روان یو ځای کې دي وو مخکې موږ د دې قصه کړې وه د حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنه د رازدارۍ په باره کې چې په لاره کې یو ځای کې دي وو مشوره وکړه چې موږ دلته کې حمله کوو او یو لوی کندې ته دې ګزارو د پیغمبر باره کې خبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې مشوره وکړه الله د وحي په ذریعه باندې خپل پیغمبر خبر کړ دې نه دې وادې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مؤمنان داسې لږ لږ کړه چې تاسو لږ لږ ځئ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره عمار ابن یاسر دی غالبا او هغه دی ورسره حذیفه بن یمان خو یقیني دی ورسره دا دواړه صحابه ورسره دي دوی چې پتولې شا طرفه لس دولس کسان ښه مضبوط دغه سره تیاری سره را روان دي را منډې وی حذیفه بن یمان په دوی پسې ور وګرځېده چې د دوی د آسونو د خپې به ووهم چې واپس یې کړم لیکن دوی چې کله ولیده چې حذیفه بن یمان را روان دی نو دا دغه چی کنه بوزدل انسان هم دا نه منافق بوزدل نو وی زموږ دا کار به یا کیږي یا به نه کیږي او که ښکاره شو وی پیژندو نو بله مسله به راته جوړه شي نو واپس وتښتېده دلته الله پر وهمو بما لم ینالو دیو قصد کړو دا هغه څه چې وی نه کړی شو یعنی دیو اراده کړو د قتل کولو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وما نقمو او دیو غصه نه وو وما نقمو دیو غصه نه وو الا ان اغناهم الله ورسوله مگر په دې خبره چې الله او د الله رسول دیو غنیان کړي وو مال یې ول ورکړو من فضلې د خپل فضل نه غنیمتونه به راله دیو له پکې برخه میلاو شوه په ان یتوبو یکو خیر لهم نو که چېرته دیو توبه ویسته وی دا به دوی لپاره ډېره غوره وه و ان یتولو چې که دوی واپس شو نو که توبه ویسته غوره ده وله او که واپس شو یعذبهم الله عذابا الیما نو عذاب به ورکړي دیو ته الله دردناک عذاب فی الدنیا و الاخره په دنیا کې مو په آخرت کې وما لهم في الارض او نبه د دې د پر پزمکه کې مين ولي يم ولا نسوير نسوك ولي حمايتي او نه مددگار ومنهم من عاهد الله او بعضي په دې کې په دې منافقانو کې هغه کسو چې هغه وعده کړو د الله سره له ان اتانا من فضله چې کچرته کې الله مون ته خپل فضل نه څه شي راکو کنه مال راکو نو څه ده نصدقنا زب موږ به څه کوو صدقه به کوو خامخا انفاق به کوو دا اصل کې یو سړی دی تاسو په غور واورئ که نه ثعلبه بن حاتب الانصاري ثعلبه بن حاتب الانصاري دی راغی منافقانو کې دی یو بل صحابي دی هغه هم ثعلبه دی ثعلبه بن حاتب الانصاری خو دی که نه یو بل ثعلبه دی چې هغه مخلص مؤمن دی
اغم سالبا بن حاتم دی لیکن اغم مخلص مومن او هغه په احد کې شهید شوی دی نو چې د سالبا ذکر راشي نو چرته دا تاسو ونه وایي چې دا سالبا خو ټیک نه دی دا خبره خو غلطه ده خبره غلطه ځکه سالبا خو بدری صحابي وو خو ډېر مومن او ډېر اوچت مومن او مضبوط مومن او مخلص مومن او نو دا هغه سالبا نه دی دا سړی څوک دی سالبا بن حاتم الانصاری دا چې کوم راغلی دی او کوم تپوس چې کړی دی نو دا سالبا بن ابي حاتم د بني امیو نه دی او بدری چې کوم صحابي وو سالبا هغه دا نه دی چې مسله شک هم نه پیدا کیږي بیا څوک درنه سوال وکړي چې دا سالبا خو مخلص مؤمن و ته څنګه وایي چې دا منافق و نو دا بل دی هغه بل سالبا و دی راغی او نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه درخواست وکړو چې ما لپاره دعا وکړه چې مال الله ډېر مال راکی ډېر مال راکی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دته وی چې سالبا استا چې سدي ټیک دی په دې صبر کوه او بیا مسلې پیدا کیږي چې مال ډېر شي وی چې نه ته مال دعا وکړه زه به صدقې مرکوم او زکاتونه به مرکوم او هر څه به داسې خو ته دعا وکړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لپاره دعا وکړه ځکه ته وعده وکړه زه به د هغې نه صدقه ورکوم زه به د غریبانو حق ورکوم هر حقدار ته به حق ورکوم دا دی هغه دي چې دعا وکړله نو د ده مال زیات شو مال ډېر شو چې څنګه مال ډېر شو که د مدینې د دې ښار نه لږ ونې بهر ووتو څاروي مال به هغه وخت کې اوس هم خلک دی چې کوم څاروي که نه ګډې بیزي او غواګانې دې ته مال ویلې کېږي مالدار همدغه سړی اگر چې کوستانونو نه چې کوم خلک را روان وي که نه نو په زرګونو ګډي بیزي ته مخ کی او خلک وایي دا غریب سړی دی دلته څه ډوډۍ وله ورکوي په لاره کې که نه او جامې هم داسې اغوستي لکه بالکل ته ووایه چې دا خوړو د سره هیڅ هم نشته دی لیکن په لکونو روپۍ مخکې روانې یو یو ګډي قیمت یو چیلي قیمت شل زره دیر زره پنځوس زره پورې پکې ورپکی او غریب ښکاري نو غریب خو نه وي که نه د افغانستان کې یو قوم دی هزار بوز ورته وایي هزار بوز خلک اوس نن سبا خواب داسې مشهور دی چې بس دا یو قوم دی لیکن هزار بوز ماده په زرګونو بیزې به وي نو ځکه ورته هزار بوز قوم اوس خو هغه باقې دی یو قبیله ده یو قوم دومره مالدار دي نو هغه وخت کې مالدار و اوس هم مالدار دي نو هزار بوز چې په زرګونو بیزې دي نو دا مالدار و د دې سړي د سالبه چې مال زیات شو نو په مدینه کې دننه دی نه شو پاتې کېدی بیا ځکه څاروي زیات شو نو دی د مدینې لږ بهر ووته نو بیا د جمعې پورې خاص شو جمعې منزله به راتلو او بیا د یو وخت داسې راغی چې جمعې له راتلی هم پرېښوده د جمعې مونځ له هم نه راځي او بیا یو وخت داسې پکې راغی چې کال تیر شو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم استازی راغی د زکات د اصولولو دپاره نو ده زکات منع کړو زکات یې منع کړو او دا یې وی چې دعا یې راله کړې وه نو د دعا رانه اوس ټیکس غواړي په دې انداز کې خبره وکړه قاصد واپس راغی رسول د الله د پیغمبر استازی چې کوم تللی و د هغه هم دا خبره چې هغه خو دی داسې وایي چې د زما نه ټیکس غواړي دوا یې راله کړې وه نو اوس د هغې رانه پیسې غواړي نبي کریم صلی الله علیه وسلم د ده زکات منع کړو چې دا به نه اخیستې کېږي چې ده زکات کله منع کړو نو ده دې وروسته پوه شو چې زما نه غلطي وشوه او کار خو ونه شو نو زکات یې خپل راغستی و او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم خواته راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل ان الله منعني ان اقبل منک زه الله منع کړی یم چې ستا زکات واخلم زه الله منع کړی یم نو دی روانو او بالکل په سرې خاورې نوستې خپېبانه او ستومانه لیکن سهل خو نه کړم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل زه الله منع کړی یم بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شو دی نور هم مالدار شوی و ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه خلیفه شو نو دی زکات یې خپل راغستی وو خلیفه اول ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته راغی چې دا زما زکات دی ته یې واخله ابو بکر صدیق رضی الله عنه وپېژنده که نه سالبه دی وی کم د مال زکات چې رسول الله نه واغستی ابو بکر څوک دی چې هغه به والي نشم اغستی دی لاړ واپس شو بیا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې وفات شو نو
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ شو دے راغے مال راوڑو زکات حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا ناغوت ہے کم مال چی رسول اللہ نو قبول کرے کم مال چی صدیق اکبر نو قبول کرے عمر سوک دے چاغ بے قبول کی واپس دے لاڑو بیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چی شہید شو او عثمان رضی اللہ عنہ خلیفہ شو نو دے بیا راغے خپل مال راغستے ہو اگر وہ تو ایک مال چی رسول اللہ نو قبول کرے ابو بکر صدیق نو قبول کرے عمر فاروق نو قبول کرے عثمان ویسنگ دے قبلے وی نشم قبلے ہو لے او دیم پا دے واپس لڑ ام پا دے دور دے عثمان رضی اللہ عنہ کے دے بیا مر شوئے دے وفات شوئے دے دا آغا کس ذکر دے وَبِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ او پا دیو کی پا دے منافقانو کی من اغسو کمو چوادے کڑے ودہ اللہ سرا لئن آتانا من فضله کالا رات رخبل فضل نمال راکو لنصدقن نجزب صدقکو ما لنصدقن نصر کی لنتصدقن لیکن تا مدغمش و پسوات کی دا وجد قرب دا دینا لنصدقن تجور شوئے دے ولنکونن من الصالحین او خامخا شوب من دا صالحانونا فلما آتاهم من فضله نو کلا چا اللہ دیو تر اخپل فضل نورکو مال بخلو بیهی نو پاگی بانی سوکر بخلوکو و تولو واپس شو و هم معرضون او دیو اعراض کون کیو یعنی پا اخپل اعراض بانی ٹنگ پاتیو فا اعقبهم نفاقا فی قلوبهم نو ورپسی کو پا اعقبهم دا یعنی دا دی دا اثر پتور بانی یو کار شوی دے دا اثر پتور دا دی نتیجہ سو شوا دا دی اثر سو چی ورپسی کمون پا دیو پسی نفاق فی قلوبهم یعنی فا اورسا هم البخلو نفاقا دا گورا فا عاقبا دلتا مخیطر شو کرنا بخلو بیهی دلتا تفسیر مدارک کی امام نصفی رحمه اللہ در خواہ دلتا عبارت لگولے دے فا عاقبا هم نفاقا مخیطر بخل تیر شو کرنا نو فا عاقبا هم یعنی فا اورسا هم البخلو نفاقا دی بخل پا دیو کی نفاق پیدا کو دی بخل پا دیو کسی منافقت پیدا کو یعنی دی بخل دا وجہ نا چی دی مال جمع کئی خرج کئی نا دی رئی کمی نا بخیل انسان چی کنا نو آغا پا دی بانی کی تولا دیری پیسی ورکی نو دی بگین دا بخل بے ختم شی دا بخل نورم زیاد شی پا خوانی قصہ مشورو دا وی چرتا کدا سچل شو چی یو معشوم سر سلورانیز و سرو سلورانی پا خواه دیر لوی دولت ہوگا سلورانیز و سرو نو پا لا روانا تیو رکش سلورانیز چا تو غرزی دو نو جڑلی سوک چڑای تیرے دو پا خواه بانی ویچی دل که بچی ولی جڑی نو آگی ویچی زمان سر سلورانیز را سرو آرانا و رکشو زکا جڑم آگا مشر پی خواپشن جیب تیلاش که سلورانیز را بغست دوال خبر ختم شو کنه سلورانیز بیلاو شو لکھ ساتھ پس دا سڑے سے خواہ تلا لری نو تلے دے بیا پا جڑا پا چوکو چوکو جڑا شروع کرد نا آگا راو کردی جی تو بیا والی جاڑی آگا زمان آگا مدن اورک شو کرد نا ویچی که زمان سر آگا بلم را سر آوین اس با زمان سر آتا نیوی دا دا بخیل نخی دا بخیل سری نخا تو دا دا ضرورت دے کنا جی دا زر روپے پا کار دی نتو را زر روپے ورکی دیو چی دا باسر پرتی و زر نوری را رے چاغه مې لګولې و چې زر نورې راشي بیا غم نه لګي دا خو دوه زره دي کنه دا زما شي او نورې راشي د بخل یعنی څه انتها نه وي څه چې یو لاکھ روپۍ ورسره دي نو ته ورته وایې چې زه به ټیک دا یو لاکھ سره پرتي دا لس زره ځان له خرج کړه نورې د دې وجه نه دا خو یک لاکھ دس زره شوي کنه اوس نورې په کار دي نو د بخل څه انتها نه وي کامیاب خلک هغه دی چی بس آگه تا کفاف ورکنه شوی یو خرج که یو اللہ ورکه یو دی خرج که یو حسابونه کتابونه دیر نکی دلتا دی دا بخل سر آولی دا نفاق را آولی بخل نفاق را آولی فا اعقبهم نفاقا یعنی فا اورسهم البخل نفاقا دی بخل دیولا دیو تا پا دیو که نفاق پیدا کو نو دا بخل نزان ساته بخل منافقت پیدا کئی زکر دی پیسو دا بچکولو دا پارا او دا دید دا دیری شی او خرج نشی دا دروغ ہم ویلے کی گی ہر سکی گی دا پخوانے زمانے دیر شاید قصے مشہوری دیوی سڑی پہ یو پیسہ بیا مونتے ہونو پیسہ پاکو کڑر شے ہو دا دیلاس کی کلک نیولی وچران چرتا ہونا غرزی گی
نو لاس یې ستړه شوی وم ته و په دې کلک نیو باندې کلاو کړی و کلاو کړی هغه لاس خولې کړی وي خوله شوی خوله کېږي لاس نو ده خیال و چې دا پیسه ما په دې لاس کې نیول دم دا جاړي چې دا ما خرچ کوي اوس نو هغې چې پیسې ته وي چې پیسې ګوره خفه کېږم که زما عزت هم لاړ که نه لاړ به شي خو تا به نه خرچ کوم بالکل مه جاړه ده خفه کېږم دا د بخل نتایج ډېر خطرناک دي ډېر خطرناک مخکې یو حدیث تیر شوی دی که نه بخیل د الله نه هم لرې دی د جنت نه هم لرې دی او د دوزخ ته نږدې دی او د خلکو نه هم لرې دی او سخی الله ته نږدې دی جنت ته نږدې دی خلکو ته هم نږدې دی او د دوزخ نه لرې دی نفاق څه چل وکړو دې بخل په دوی کې نفاق پیدا کړو د دوی په زړونو کې الی یوم یلقونه تر هغې ورځې پورې چې د الله سره به میلاوي دوی د قیامت په ورځ یعنې د توبې نه محروم کړل بما اخلف الله په سبب د دې چې دوی مخالفت کړی او د الله یعنی مقابلې ته ودرېدلي وو او خلاف ورزي کړی وو د څه د هغه څه ما وعدوه کومه چې دوی وعده کړی وو د الله سره و بما کانو یکذبون او په سبب د دې چې دوی دروغ وي الم یعلمو آیا دوی نه پوهیږي ان الله یعلم سرهم چې بېشکه الله پیژني د دوی پټ رازونه و نجوا هم د دوی پټې پټې مشورې نجوا پټې مشورې ته ویل کېږي چې د نورو نه جدا ځانله و ان الله علام الغیوب او په دې خبر دی نه پوهیږي چې الله علام الغیوب دی الذین یلمزون المتطوعین من المؤمنین هغه کسان دا منافقان څو دي چې دوی عیبونه لګوي په متطوعینو باندې دا متطوع متطوعین تا په توا کې بیا مدغم شوی دی متطوع ته جوړ شوی دی اصل کې متطوع تطوع یتطوعون متطوعون یعنی پر رضا او رغبت باندې مال ورکوونکی متطوع متبرع چې ورته مونږ وایو نو متطوعین دا متطوعینو نه جوړ شوی دی دول عیب لګی په خپل رضا باندې مال خرج کولو والا باندې په صدقاتو کې دلته کې دغه سو د تبوک په چنده کې چې کوم مالونه راتله شروع شو کنه نو چا ډیر مال راوړو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ خپل نیم مال راوړی و کنه کور کې خپل ټول مال څومره پیسې ورسره هغه شمار کړی نو 8000 درهم د ده مال جوړ شو نو په 8000 درهم کې 4000 درهم کېښود کور دپاره 4000 راوړه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ته حواله کړه وی یا رسول الله ټول مال مې 8000 درهم نیم مال مې د خپل کور والا دپاره پرېښی دی د خپلو بچو دپاره او دا 4000 نیم دا مې راوړي د الله د رضا دپاره نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته دعا کړو کنه بارک الله لک فیما اعطیت و فیما امسکت چې کوم سړی د الله دپاره ورکړه الله دې په دې کې هم برکت واچوي چې کوم سړی پرېښی دی د خپل اهل عیال دپاره الله دې په هغې کې هم برکت واچوي دا کتابونه لیکلي دي چې د عبدالرحمن ابن عوف چې کله وفات شو نو دا 4000 درهم الله څومره ډېرې کړې وي څومره برکت اچولی وو چې د ده په ورثو کې د کم وارث تر ټولو نه کمه برخه وه کمه برخه نو هغه 6000 درهم وو کمه برخه چې ده د آخرت برخه به الله څومره قیمتي کړي او څومره زیاتې کړي وي د ده دپاره دلته کې چې دوی دا صدقات راوړل که نه ډېر سامان راوړو وی ګوره که نه دا چې ځان ښیي دا ریاکار دی خلکو ته ځان ښیي چې ما دومره مال خرج کړو نو بل طرف ته ابو عقیل راغی ټوله شپه مزدوري کړې ده او یو پیمانه کجوري ګټلې دي هغه راوړې کېښودې نو دوی څه وي ګورې په یو پیمانه کجور باندې د روم لښکرو له شکست ورکوي ده ته وګوره دا دوی د عیبونه لګول دا د دوی کارو الله فرمایي هغه کسان لیلمزون المتطوعین چې په رضا او رغبت خرج کوونکو باندې الزامونه لګوي عیبونه لګوي من المؤمنین د مؤمنانونا وفي الصدقات په صدقاتو کې والذین هغه کسان لا یجدون الا جهدهم چې نه بیا مومي مګر خپل محنت یعنی مشقت یې کړی دی د شپې مزدوري کړې ده سې ګټلې هغه راوړي دي کېښوده فیسخرون منهم نو دیو په هغې پورې خاندي مسخرې کوي پورې سخر الله منهم وسوای د سخریې نسبت الله ته وشو مطلب به سي
سزا ددی سخریه بور کی جزا بدل ددی سخریه بور کی منهم ددیونا چکم سوق دی می فیسخرون منهم سخر الله منهم الله بددیوتا بدل ددی سخریه ور کی ولهم عذاب الیم استغفر لهم او لا تستغفر لهم تولا بخنا غواڑی او کنا غواڑی ان تستغفر لهم 70 مره کتولا ویا ظلم بخنا غواڑی فلن یغفر الله لهم نو الله وتبخنا نکی دی دلتا دا مطلب نه دی چا ویا زل غواڑی نه بخی کدا ویا نه ډیرو غوتن الله بیګرو بخی دا ویا زل دا پد دی عربو په کلام کې استعمالی کی تکثیر د پاره کله کلم گه سړی ته خبره کړی دو درې ظلم متویلی نو بیا وته سو وایو شل پیری خو مې ته وی نو کده وی کنه چې شل پیری ته مته کله وی دی ته شل پیری وای بیا وځو کلم وی سل ظلم پوهه کو دای سړی پرې خبره باندې د دې مطلب سی تکثیر تکثیر نو د دې د کثرت د پاره 70 به استعمال د عربو کې نو دا 70 د مبالغه د پاره دی دا دې پر نه چکن کا بیا زل نه زیات دی بخنه وخت بیا به وبخم دې دا مطلب نه دی ان تستغفر لهم تولا بخنه غواړي کنه غواړي او کتولا بخنه غواړي او یا کرته هم فل یغفر الله لهم نو الله دې دې پر بخنه کنه دې ذالک دا نا امیدی د بخنه نه به انهم کفروا بالله ورسوله چې دې دا نه بخل د دیو چې الله وی زی نه بخم دا پس وجه دی دوی انکار کړی دا الله رو دا الله د پیغمبر دا الله ہدایت نه کوي فاسق قوم ته فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله خوشاله شوی دی مخلفون یعنی چې کوم د غزوه تبوک نه وروسته پاتې شوی دی مخلف لکیږي متروک ته پرېښودی شوی نو دلته دوی خو چې موږ پاتې شوی کنه لیکن دا پرېښودی شوی چې الله دوی خوښ نه کړه بمقعدهم یعنی بقعودهم مقعد خود زید کې ناستو ته وي د انسان چې کوم شاتنی طرف دی کنه کینی پیدا مقعد دی زید کې ناستو لیکن دلته مراد قعود دی بقعودهم په خپل کې ناستو باندې خوشاله دي خلاف رسول الله رسته رسول الله نه رسول الله مخکې تللی دی او دوی شاته ناست دي خوشاله دي وکرهو او دوی بد ګڼلې دي ان یجاهدوا باموالهم ترجمه وکړي وكرهوا ان يجاهدوا باموالهم شاباش او بد گنلی دیو جهاد کول دا الله پلار کی بخپل مالونو بخپل نفسونو وقالو دی ویلا تنفروا في الحر سخت گرمی و کنه تبوک لخر په سخت گرمی کې وته نو دی ویلا تنفروا في الحر وی په گرمی ګورم سخت گرمی دا په دې کې وتل نه کیږي قلت ورته وای نار جهنم اشد حر ور د دوزخ ډیر زیات ګرم دی ډیر زیات سخت دی په ګرمایش کې یعنی ولې هغه مخ دی لو کانو یفقهون که چېرته دی وپوهېدلې فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا دلته یو معنی دا ده چې نوخان دی لږ او جاړی ډیر یعنی تاسو لپاره خندا نه ده پکار بلکې جڑا پکار ده ډیر وجاړی او لږ وخاندی نو خندا دې لګی جڑا دې ډیری دویم معنی ده او د دې دغه وړمبۍ خبر ده چې د ډیرې خندا نه منع شوې ده حضرت ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې ما رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم ضاحكا مستجمعا حتى ارى منه لهواته انما كان يتبسم ما رسول الله صلی الله علیه وسلم دسی نه دی لیدلې چې داسې خندلی او قهقه لګولی په شا باندې اوړېدلې او داسې خندا چې خوله دومره کولاو شي چې تعلق ښکاره شي کله خلک ها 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 داسې ما رسول الله نه دی لیدلې انما کان یتبسم رسول الله به تبسم وکړو ډېر کم داسې لږ په زوره خندا شوې ده ډېر کم وکړو کې راغلی دي نو ډېره خندا نه ده ښه ډېر دې هغه کې مشوره ده کنه خبره یو هغه دې شعر دی هر قهقه څه شی ہوتا ہے پیغام بکا ہوتا ہے ہر قہقہ پیغام بکا ہوتا ہے وہی ہر قہقہ دا جڑا پیغام درکئی تعالی دا جڑا پیغام سنگ درکئی تو چې قہقہ ولګې نو سترګو کې اوخ کې راشي ډېر خندا په نتیجه کې سترګو کې اوخ کې راځي کنه دا اوخ کې سړي
دا دی قهقهی خپل تعالی پیغام درکو د جڑا چې ګره پتی پسې جڑا ور پسې ډیر چوت چوت کېګه ما خان دم جڑا پسې را روان د بیا او مومن چې سو د ډیر خو خان دی راو خان دی نو یو نتیجه خراب را روان دی ځکه دا قهقه خپل د جڑا پیغام درکې او بل خبره دا چې دیو دا خبرې وکړي کنه دوی معنا دلته مفسرین دام کړی دا فَلْيَزْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا وس پدې دنیا کې و خاندې لګونې دا سمره دنیا کې ډېر و خاندې کنه دا لګه خاندې دا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا او بیا به جړې ډېر یعنی په آخرت کې بیا سره جړه دا دنیا چې دا کنه دا لګ شه دې لګ عمر دې نو فَلْيَزْحَكُوا فِيهَا مَا شَاءُوا سچم خوخی نو سمره خوخی نو پدې دنیا کې و خاندې چې دنیا ختم شي کنه او لار شي اخرت ته نو په اخرت کې بیا څه استیناب د بوکا بوشي شروع بشي جړه نو چې کله جړه شروع شي دا جړه به ختميږي نه جړه به نه حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها څنګه فرمایي کنه رسول الله به نه خندل څنګه خاندي هغه څوک څنګه خندلې شي چې د مرګ سایه په بنده پاسه په دغه یقین زه مړ کېږم د کینسر مریض خاندي چرته چاته کینسر ډایګنوز شو مریض ته پته ولګېد زما کینسر دی تاسو به د هغه نه خندا وانه وری بیا زموږ یو مریض دلته وو هغه الله بیا ښه کو کینسر ورته وشو نو هغه بس چې میلاوېده به نو زه چې وړمبي ځل هغه خواله ورغلم نو هغه زما پر یوګه باندې سر ایښودی او په چغو چغو یې ژړل یعنی هغه دومره تیز وژړل او دومره هټکی وویل چې د تسلۍ دپاره ما سره ډېر وخته پورې داسې الفاظ نه وو چې هغه ته ما ویلي وي نو هغه ته پته ول ډاکټر ورته وي ستا کینسر شوی دی بس دا علاج به کې و کینسر چې وشي خلکو ته پته ولي چې کینسر څه شی دی او داسې ځوان غوندې شو څلوېښت کالو پنځوس کالو په عمر کې داسې و اوس هم شتلی ژوندی دی نو هغه چې یعنی د هغه هغه جړه ما ته اوس هم یاد درنه یېري ګرانه خلک ورته را جمع شوی ناست و بس و قرآن شریف لوستو چاو چاسو چاسو چې ځکه دی مړ کېږي که نه نو د هغه جړه او د هغه چغې او هټکي هغه ما نه اوس هم نه یېریږي الله تعالی بیا ښه کو وروسته جوړ شو هغه د سر ویښتې پرې دوایانو سره ستنې بیا لګولې هغه سره ووته لیکن واپس ښه شو ویښتې بېرته راوخته او سپین شو تور راوخته واپس چې کومه یختیا ول سپین شو بیا سپینېدو نه پس ووتلې د کینسر چې کومه مرض دی مرض ویښته نه وباسي د دې مرض دپاره چې کومې دوایان استعمالېږي که نه کوم انجکشن یې کوم انټي بایوټیک هغه ویښته وباسي دومره سخت وي هغه نو دا ټول سره ووتل سپین شو بیا ووتل او تک تور راوخته بېرته اوس په خپل ترتیب باندې ورو سپین شوي دي ژوندی دی برابر پته ولګېد مرګ او ژوند د الله په لاس کې دي لیکن د کینسر مریض څه یي هغوی بس زه مړ یم ما به هغه بیا خندو کله کله زه خواله ورغلم کوشش مې کوم چې وخندم لیکن د هغه د خولې معمولي وه خوله بهسې مسکر خندا نه وه دا ولې مرګ په سر باندې ولاړ دی لیکن د دې کینسر د مریض نه مخکې څومره خلک مړه شو چې کینسر یې نه و تعداد نه شي شمارلی بې شماره نو پته ولګېده که نه دا مرګ چې چاته یقیني شو چې زه اوس مړ کېږم نو څنګه به دی خاندي دی به څنګه خاندي ځکه پرمای لږ وخاندی دا د دنیا د خندا لږ وخت دی که په دې کې دې خندا وکړه که نه نو اخوا فلیبکو کثیره جزاء بما كانوا يكسبون دا بدل د دغې کسانو چې دغې څه چې دوی کول فإن رجعك الله إلى طائفة منهم نو که چاته تا چرته واپس کیې پیغمبره د دې غزوې تبوک نه به واپس کیږي که نه دې یو ډلې د دیو ته دا چې څومره پاتې شوو که نه دا من هم دلته من د تبعیض دپاره دی د تبعیض دپاره ځکه دی چې څه خلک چې پاتې شو ټول منافقان نه وو په مدینه منوره کې ډېر شی خلک وو چې هغه اعزارو واله وو د هغې وروسته ذکر را روان دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د تبوک نه په واپسۍ کې فرمایلی وو په مدینه کې ډېر شی خلک دی چې ستاسو سره راغلي نه دي لیکن چې په هر وادۍ تیر شوي هغه سره شریک وو ځکه حبسهم العذر په دې وجه باندې دا منهم ذکر راغلی دی الی طائفۃ منهم دا چې کوم پاتې شوي د دې یو ډلې ته واپس شي که نه فاستأذنوک للخروج ستا نه اجازت غواړي د وتلو چې مونږ تاسو د بل مهم د پاره په بل غزا کې چې هغه نږدې قلت فقلت ورته ووایه لن تخرجوا معی ابدا تاسو ما سره نشئ وتلی چلو هیڅکله هم نشئ تللی را سره ولن تقاتلوا معی عدوا او جنگ هرگز نشئ کولی زما سره
زما په معیت کې د دشمن سره معیا زما سره نه زما په معیت کې ملګرتیا کې د دشمن سره ولی انکم رضیتم بالقعود اول مره بیشک تاسو راضی شوی وی په کې ناستو یعنی تاسو بیٹھنے کو تم نے پسند کر لیا تھا سچے اول مرۃ پاول زل یعنی تبوک پہ مقبنے فاقعدوا مع الخالفین نو کینے درست پات کی دن کو سرائے نہ خزو او د ماشومان سرا ولا تصلی علی احد منهم مات ابدا او تبا دعا نہ کے یا منز بن کے آئندہ د پارا پہیس یو کس د دیوبانے چ مرشی ابدا حس کلہم ولا تقم على قبره ود په قبر باندې ودرېږي دا داسې چلو چې د تبوک ته واپسې نه لګي ورځې پس عبدالله ابن ابی مړ شو عبدالله ابن ابی چې مړ شو د دغه ټول کردار واضح او معلوم و د ده زوی عبدالله هغه هم عبدالله نوم و مخلص مسلمان و مخلص مؤمن د ده کیسې نور را روان دي چې د پلار سره داسې کړي وو دی راغی او رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ته وایي چې ما ته پته ده چې زما پلار په څه حالت کې مړ شو منافق و او ما ته پته ده چې ده ته هیڅ څه فایده نه ورکوي څه شی لیکن زما خوښه دا ده چې تاسو خپل کمیس راکړئ او زه خپل پلار په هغې کې دفن کړم د هغې نه کفن جوړ کړم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د رحمت او شفقت خو د حد نه زیات و کنه د عبدالله دا خواهش رد نه کړو او خپله کورته ولا ورکړئ دا والا ویسوله عبدالله بیا راغی او یا رسول الله ښه راته پته ده ستاسو دعا زما پلار ته پیدا نه ورکوي دی په کفر باندې مړ شو خو کلمې چې ورکې ویلې وه زړه کې دننه دغه منافقت و تاسو راشئ جنازه پرې وکړئ دا به زما لپاره ډېر لوی د عزت او د افتخار خبره وي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ټیک ده بس جنازې ته نه ده حاضر شو څنګه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د جنازې ته تشریف راوړو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ را مخته شو او ډیر په الحاح او زارۍ باندې او داسې په یو سا باندې یا رسول الله د جنازه کې ته دا هغه کس دی پلانې دا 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 د دا کړي د دا کړي د دا کړي لیکن د دې باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په شونډو باندې مسکراهټ و د عمر د خبرو سره او جنازې ته ور مخکې شو په دې کې جبریل راغی او براه راست د الله له طرفه خپل پیغمبر منع کړو د منافق په جنازه به نه ودرېږي او آینده دپاره هم د هیڅ منافق جنازه به نه کوي د دې نه وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د منافقانو جنازه به نه کوله چې د کوم کس باره کې به پته وه او چې پته به داسې ډېره نه وه صحیح معلومات به نو تپوس به وکړو او چې پته داسې اندازه به ولګېده چې دی خو داسې عمل واله و ویزی تاسو څنګه چې تاسو خوښۍ دفنې کوي او د دې نه وروسته دا خبره کړې وکړه د حضرت حذیفه بن یمان رضی اللہ عنہ د حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تپوس وکړو چې تا له کوم لسټ رسول الله در کړو صلی اللہ علیہ وسلم په هغه لسټ کې زما نوم خو نشته هغه وی دب نه ته نشم ویلی اگر چې عمر فاروق رضی اللہ عنہ د عشره و مبشره و نه و لیکن د دې باوجود د خپل ځان نه دې نه بېغمه نه و فکرمند و چې ته خو راته دا خو نه وایې کنه چې زما نوم پکې دی کنه دا ټول حذیفه بن یمان ښه پوره دغه کوې ته لسټ خو راته نه ښیې ته خو ماته دا وایې نه چې لسټ څوک څوک دي خو دا خو راته ووایې کنه چې د عمر نوم پکې شته کنه نو دی ماته وایي دا راز دی د الله د پیغمبر او دا ټولې ورته نه ښودلي لږ هم هغه ښودلي چې کوم په غزوه تبوک کې شاته راغلي وو که نه د حملې د پاره د هغې دا پلانې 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 و جبریل راته وښودل د دې وجه نه د دیو په هغه باندې په جنازه باندې ودرېدل حذیفه بن یمان ته خو پته وه بیا که نه چې پلانې پلانې حذیفه به د هغه پلانې پلانې جنازې له نه تلو حضرت عمر رضی اللہ عنہ یو طریقہ مقرر کړی و خپله څوک به مړ شو په مدینه کې نو وایي چې حذیفه کور دی که نه په مدینه کې دی وایي چې او دی لاړ شي ګورې حذیفه راغلی جنازې له که نه دی راغلی نو چې ووایي حذیفه راغلی دی چې حذیفه راغلی دی عمر فاروق رضی اللہ عنہ به راغی جنازه به وکړه چې پته بولې حذیفه نه دی راغلی او چېرته شته په مدینه کې دی په مدینه کې دی جنازې له نه دی راغلی
عمر فاروق رضی اللہ عنہ ناراض لو چاته به سوی نه چولی ناراضم لیکن پته بولی چې حذیفه جنازه نه کوي نو پته ولی منافق دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین پس بیا د منافق جنازه نه کړی دا ولی ولا تقم علی قبره فقبر بینه ودرېږي دعا بولنه کې انهم کفروا بالله ورسوله بشکا دیو کفر کړی دا الله نو انکار کړی دا الله نو دا الله د پیغمبر نه و ماتو وهم فاسقون او دیو مړه شوی او و فاسقان دلته دا تعلیل د نهی وته ویل شوی دی ته یعنی علت د نهی دی الله د منه کولو وجه سره دا چې و ماتو وهم فاسقون ولا تعجبک اموالهم او تاری په تعجب کې و نه چی د دیو مالونه ولا و اولاد د دیو اولاد مال ډېر دی اولاد ډېر دی په دې کې چرته پسې خفه نه شي دې کې خراب کې نه دې ته ونه پسخېږي پسخېدل دې ته ویل کېږي انما یرید الله بېشکه الله غواړي ان یعذبهم بها ترجمه وکړي انما یرید الله ان یعذبهم بها فی الدنیا چې بېشکه الله غواړي چې دوی ته عذاب ورکړي د دې په ذریعه باندې په دنیا کې تاسو به څه معنی کوئ نات پورا ترجمہ ہو گئی بابہا اور ترجمہ ہو گئی انما یرید اللہ ان یعذبہم بہا فی الدنیا اللہ دیوتا دی منافقت پر ذریعہ باندی پر دنیا کی عذاب ورکو الغوڑی اسر پر دنیا کیم و تزہق انفسهم او دا چوزی و ان تزہق یعنی او دیو روح و تل په دې حالت کې و هم کافرون چې دیو کافری د دیو د کفر په حالت کې روح وستل غواړي الله ځکه د دیو دا چې کوم کرتوت دی د دې په وجه باندې و اذا ما انزلت سو و اذا انزلت سورت او کله چې نازل شي یو سورت ان آمنوا بالله پای کسی حکم چې ایمان راوړی په الله باندې وجاهدوا مع رسوله او جهاد وکړي د پیغمبر په قیادت کې استأذنک اولو الطول منهم اجازت غواړي ستانا اولو الطول منهم اولو الطول مالداري والا وقال وایدی وزرنا نکم مع القاعدین زرنا پریده مونږه چې مونږ کې ناستونکو سره پاتې شو رضو بأن یکونو مع الخوالف دیو په دې خوشاله دي چې د خوالف سره ملګری شي خوالف څوک دي د خوالف د خالفتون جمع ده لکه شواتم د شاتمتون جمع ده او زوارب د زاربتون جمع ده او د ذکر د مؤنث د مذکر صیغه نه فاعلا ففواعل باندې جمع کیږي سوا د یو دو صیغونه د کتابونو لیکل چې دوه دغه داسې دي دوه الفاظ دي دوه نمونه فوارس چې جمع د فارسون ده او حوالک چې جمع د هالکون ده د دین علاوه نور چې دي کنه نو فاعلا ففواعل بان صيغه فاعلا ففواعل نجم کیږي نو دلته کې دا د فاعلتن جمع ده شاتمتن شاتمتن د سشه شواتم او خالفتن د جمع سره خوالف نو مراد سره د دې نه مراد خزي دي او د خزو سره چې کوم مشمار او سره دغه مزر شمار دي په خزو کې د جینکو په پرایمری سکول کې مشمار هم سره یې کړه نو دا دلته سری ما زنانه او ماشومان چې کوم پاتې دي دیو په دې خوشاله دي چې د زنانه سره پاتې شي چې کوم ځای کې زنانه دي نو زنانه خو جنگ لري لیکن هغه ته په کورونو کې پاتې دي دا غي پشان شوی دي وتوبع علی قلوبهم او مهر لګول شوی دی په زړونو باندې فهم لا يفقهون دیو نه پويږي لكن الرسول لكن پیغمبر والذین آمنوا معه او هغه کسان چې د پیغمبر سره ملګری دي جاهدوا هغه جهاد کړی دی په خپلو مالونو باندې په خپلو نفسونو باندې و اولئک لهم الخیرات د دیو لپاره څه دي دا خیرات ویل کیږي د دیو لپاره منافع د دارینو خیراتونه د دیو لپاره څه دي فائدې د دواړو جهادونو د دنیا او د آخرت د دواړو اولئک هم المفلحون ام دغه خلق سری دغه کامیاب دی و اولئک هم المفلحون ام دیو کامیاب دی اعد الله تیار کړی د الله ر دیو لپاره جنات باغونا جنتونا چې بهیږي به لاندې د نهرونو لاندې د بغلو دغه نه نهرونه خالدین فیها همیشه به دیو پاغه کې ذالک الفوز العظیم دادا لویه کامیابی و جاء المعذرون من الاعراب
وجاء المعذرون من الاعراب معذرون راغل المعذرون معذر چاته وی لکیږي چې عذر اخکار کړی او هو المظهر للعذر اعتلالا من غیر حقیقت له فی العذر اعتلالا یعنی د عذر د ځان نه جوړ کړی دی معذر هغه څوک دی چې عذر د ځان نه جوړ کړی دی په حقیقت کې نشته دی عذر په هو نشته دی او متعذر کله کله محقی کله غیر محقی متعذر چې مونږ وی کنه یو مریضی یو متمریضی ځان یې پخپله نه جوړه کړی څه شی دی دلته کې معذر چې دی کنه دا خو هو ویلی کیږي صرف ویلی کیږي هغه چاته چې چا عذر د ځان نه جوړ کړی او په حقیقت کې نه او بل متعذر دی متعذر کله کله وایي چې محقی کله غیر محقی کله په حقیقت کې دی د عذر والی کله په حقیقت کې نه لیکن معذر خو ویلی کیږي هغه چاته چې دغه عذر حقیقي نه وي دلته ځکه دوی ته معذرین معذرون ویلی شو وجاء المعذرون من الاعراب او راغل العذرون والد الديهاتنا ليؤذن لهم نبي كريم صلى الله عليه وسلم چې واپس راغی کنه نش سوق نو تلی ټول هری ورات لازم ما دا عذر او لازم دا عذر او دا عذر نس وقعد الذين ام دغشان ناس توغه خلق كذب الله ورسوله الديهات کې خو څه خلق رال چې اعذار پیش کول لیکن دغه رنگی ناس تو هغه کسان چې تکذیب وکړه د دروغ ویلو د الله او د الله د رسول سره یعنی په دې اعرابو کې چې کوم منافقانو سیصیب الذین کفروا منهم زرد چې رسیږي به هغه کسان ته چې کفر کړو منهم د دیونه عذاب الیم دردناک عذاب لیس علی الضعفاء نشتره په ضعفاء باندې په کمزور باندې ولا علی المرضى او د په مریضانو باندې ولا علی الذین لا یجدون ما ينفقون حرج او نشتره په هغه کسانو باندې چې نبیا مومی هغه څه چې خرج کی یعنی فقرا دي حرج څه ګناه دي ګوره ضعیفو نشو تللی جهاد له قتال ته تللی نشي کمزوری دی یا بیمار دی نشي تللی یا هغه څوک چې پیسې ورسره نه وي پیسې ورسره نه وي نو څه حرج نشته پس شرط باندې حرج نشته اذا نصحوا لله ورسوله چې هغوی کله خیر خواوی د الله او د الله د رسول یعنی وفادار وی د الله او د الله د رسول ما علی المحسنین من سبیل نشتره په دسی محسنین باندې سه اعتراض یعنی په دې باندې سهارج نشتره دسی قسم خلق چې الله ذکر کړ من سبیل سه حرج او یعنی سه اعتراض سه عذاب والله غفور الرحیم او الله بخون کې او مهربان دی ولا علی الذین نشتره سهارج باغی کسانو باندې اذا ما اتوك كلا تاتراغلو لتحملهم تاترالل لتحملهم چتي سواركي يعني سوارلي ولا وركي جهاد لا قتال تزي قلت له تا وتوي لا اجد ما احملكم عليه زد نبيا مم سشي چتا سو سواركم تولوا ندي واپس شو واعينهم تفيض من الدمع او دديو سترگي دكي وي دوخكونا د دې سترګې بيدې د وښکو نه جاري وي د دې وښکې حزنن د وجه د غم نه الله یجدو ما ينفقون الله یجدو چې دوی نه پیدا کول هغه څه چې خرچ کی د خپل خرد بر څه پیسې نه پیدا کولې د تبوک نه واپسې کې د سفر په دوران کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابو ته خطاب وکړ فرمایل ان بالمدینه اقواما ما سرتم مسیرا ولا قطعتم واديا الا كانوا معكم ویتاسو په مدینه کې دسی یو قوم پاتې دی چې تاسو په یو زه لار باندې نه یتلی او تاسو یو وادیم قطع کړی نه چې پاغي پوری وتی مگر هغه تاسو سره ملګری وو دا ولی وی چې انما حبسهم العذر عذر بند کړی وو هغه سر عذر اسی نو پاتې شوی عذر پاتې کړی وو نو دیو دیوانه سے غریب نشته انما السبيل على الذين بشك غریب واغ کسان باندې سزا باغ کسان ته ملاویږي يستاذنونك چې ستانه اجازه غواړي و هم اغنیا او دیو مالدار دي رزو او دیو خوشاله دي په دې باندې به یکونو مع الخوالف چې دیو ده زنانه او سره پاتې شي مع الخوالف زنانه او سره پاتې شي وطبع الله على قلوبهم او مهر لگولے دے اللہ دے دیو پزڑو نبانے فهم لا یعلمون دیو نپویگی دے دی کار پا عاقبت بانے
یعتذرون الیکم دی عذرنا پیش کی تاسو ته اذا رجعتم الیہم کله چې تاسو دیو ته واپس شئ قل تو ورته وایا لا تعتذروا عذرنا ما پیش کوی لن نؤمن لکم هرگز موږ تاسو تصدیق نکو لن نؤمن لکم یعنی تاسو په خبره اعتبار نکو زکا قد نبأنا الله من اخباركم بیشک الله مونته خبر را کړی د تاسو د پټو رازونو د پټو خبرونو وسیر الله عملکم او زرد چې الله به وګوري ستاسو عمل ستاسو طرز عمل ورسوله دا الله پیغمبر به وګوري ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده بیا به تاسو واپس کړئ شی هغه ذات ته چې هغه پوه دی عالم دی په پټو په ښکاره وبانی فینبئکم بما کنتم تعملون زرد چې هغه به خبر کی پاغس باندې تاسو چې کوم تاسو څه کول سيحلفون لكم سيحلفون بالله زردچ دیوبا قسمونه خری په الله باندې اذن قلبتم کله چ تاسو تو کله واپس شي تاسو الیهم دیوتا دیوتا تاسو واپس شي دیوبا سکی دیوبا قسمونه خری تاسو ته لتعرضوا عنهم د سر پر قسم خری چ تاسو دیونه اعراض وکي یعنی مخت واړوي موافقه فاعرضوا عنهم نو وکي فاعرضوا عنهم د دې سو کوي اعراض ته وکي هم د دې په نتیجه کې ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دا آیت نازل شو د جد ابن قیس او د بل د ماتب ابن قشر او د دې چې څومره ملګری او دا تقریبا اتیا کسان وو اتیا سړي وو دیو دا عذرونه پیش کړ نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې ته راغې نو حکم وکړ چې لا تجالسوهم ولا تکلموهم د دې سره خبرې مکوي کینه یې مسلم د دې سره مقاطعه وکي ځکه الله فرمایي قطع تعلق سره وکړه فاعرضوا عنهم انهم رجس یقینا دا نجس دي ناپاک دي و مأواهم جهنم او ټیکانه د دې دوزخ دی جزاء بما كانوا يكسبون دا بدل ده بما كانوا يكسبون دا څه چې کوم دیو کول دی چې کوم کړتوتونه کړی دا غي بدل ده یحلفون لکم لترضوا عنهم دیو تاسو تقسم نخری چې تاسو راضی شئ د دیو نه یعنی خوشاله شئ د دیو نه فان ترضوا عنهم نو که تاسو ته خوشاله شئ فان الله لا يرضى عن القوم الفاسقين نو بشک الله ناراضی کیږي د قوم فاسق نه